پاکستانی چارواکی وای ترهګرو ته په پنا ورکولو سره د طالبانو او د اسلام آباد اړیکی خرابیږي. د پاکستان د اطلاعاتو وزیر وویل چې له طالبانو سره د اسلام آباد اړیکی د اسلامی امارت په کړنو پورې اړه لري. د پاکستانی رسنیو د راپور له مخې مرتضی سولنګی ویلي که طالبان د پاکستانی طالبانو په ګډون ترهګرو ته پناه ورکولو ته دوام ورکړي، زه ویره لرم چې د دغو اړیکو راتلونکی به خراب شي. په دغه هیواد کې د وسلوالو ډلو په ځانګړې توګه د پاکستانی طالبانو لخوا د ناامنیو او تاوتریخوالي له زیاتېدو وروسته پاکستان په کابل کې طالبان ټي ټي پي ته په پټنځایونو ورکولو تورن کړل او له اسلامي عمارت یې د تحریکي طالبان پاکستان پر ضد د جدي اقدام غوښتنه وکړه. پاکستانی چارواکو په وار وار ویلي چې تحریکی طالبان پاکستان دی اسلامی امارت تر ولکې لاندې افغانستان کې پناه اخیستي او هلته روزل کیږي، بیا د پاکستان په خاوره کې ترهګریز فعالیتونه کوي. په کابل کې د اسلامی امارت حکومت د پاکستان دا ادعا تل رد کړي او ویلي دي چې اسلامات د خپل امنیت د نه خوندیتوب له امله خپلې ستونزې د افغانانو پر اوږو اچوي. تر دې مخکې پاکستانی طالبانو په 2023 کال کې د خپلو فعالیتونو راپور خپور کړی او ویلي و چې په ټول پاکستان کې 1701 بریدونه کړي او تر 2000 زیات پاکستانی پوځیان وژلي دي. بل اړخ ته د پاکستانی طالبانو ویان د پاکستانی پوځ دغه ادعا رد کړي چې افغان خاوره استعمالوي. پاکستانی طالبان وایي په پاکستان کې دي او له پاکستان څخه په پاکستان کې بریدونه پلانوي. ذبیح الله مجاهد د پاکستان یادو چارواکو ته بیا په غبرګون کې ویلي چې د خپل هیواد امنیت په خپله ونیسئ، موږ ستاسو امنیت نشو ساتلی.